تمام مشکلاتو دپاره یو زبردسته د زیارت او جمعې وظیفه ده او دا یو افر دی محترم مسلمانانو. یو خو روژه ده او یو دا عظیم الشانه وظیفه پکې تاسو وکړله، نو محترمو دا ستاسو دپاره یو زبردست افر شو. کله چې د دنیا افرونه ما تاسو ته کیږي که نه، کله د پیکج افر وي، کله د کاروبار افر وي، کله د عمرو او د حجونو افر وي، نو هر انسان دا کوشش کوي چې د افر کې د لاټلۍ کې زه هم راشم، او د انعاماتو کې زه هم راشم چې زما دا مسله پکې هم ختمه شي، چې عمرې له پکې پرې لاړ شم، یا پکې کاروبار راته پکې ښه میلاو شي، یا لوښي لرګي راته یا نور څیزونه راته پکې ښه میلاو شي. نو د دنیا دپاره هر انسان دا کوشش کوي، لیکن محترم مسلمانانو نن داسې افر درته ښیم چې دې سره به ستاسو حاجات پوره شي، ستاسو مشکلات په ختم شي، ځکه دا وظیفه د مشکلاتو د ختمېدو ده، دا وظیفه د کمال نه ډکه وظیفه ده، دا وظیفه چې په اخلاص سره تاسو وکړو، په یقین سره محترم مسلمانانو حاجت به پوره کیږي. او صرف او صرف 80 پیرې سیوام نه 80 پیرې دا وظیفه وکړئ تاسو انشاءالله، نن یې وکړئ او سبا یې وکړئ، د زیارت د جمعې په ورځ یې وکړئ، بل زیارت جمعې له هم وکړئ انشاءالله، کو بلې له کوئ او که نه خو دې له خو یې خامخا وکړئ، نو انشاءالله حاجت به الله تعالی پوره کړي او مسلې به هم الله تعالی ختمې کړي. نو محترم مسلمانانو دا افر درته ښودل غواړم او الحمدلله ډېر نایابه دی، ډېر زبردسته دی. راځئ دا وظیفه را سره واورئ، د زړه په یقین یو وارې وکړئ، الله تعالی مو سره حاجات، مقاصد، پریشانۍ، غمونه، تکلیفونه، مصیبتونه دنیا او د آخرت الله تعالی به لرې کړي او بند قسمتونه او بندې لارې به الله جل شانه راته کولاو کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېر محترم او قابل قدر محترم مسلمانانو ورونو خویندو، الله تعالی مو ښاد او آباد لره، او هغه مسافر کم چې زما غږ اوري یا د هغوی په کورونو کې مسافر دی، الله تعالی دی هغوی ډېر په خوشحالۍ او په ډکو منګلو سره خپلو کورونو ته، خپلو بیبیانو ته، خپلو وروڼو خویندو ته، خپلو مور او پلار ته په ډېر ښکلي انداز او ښکلي ترتیب سره راوستلی کي. محترم مسلمانانو دا دعا همیشه زمونږ ستاسو دپاره ده چې الله تعالی د ټولو مسافرو حامی او ناصر مددګار شي. نن زمونږ وظیفه چې ده د هر مصیبت نه نجات دپاره ده، د هر هغه څیز محترم مسلمانانو چې د هغه نه ختمیږي نو په دې وظیفه سره به ختمیږي. او داسې بهترینه محترم مسلمانانو چې د یو جاز مسله په الله تعالی ختمه کړې ده، په یو جاز کې هغه د اوبو مسله و محترمو، اوبه پکې د لاندې نه راوتلي، یو سمندري جاز وي، یو په هوا کې جاز وي محترمو، درته سمندري جاز یادوم. نو کم انسان چې دا درود شریف وي محترمو، د هغه به ټولې مسلې الله تعالی ختمولو والا ذات څوک دی؟ الله. وظیفو کې طاقت نشته، دا طاقت پکې چا ږدلی؟ الله. دا محترمو دوایه کې صحت نشته، دا صحت پکې چا ږدلی؟ الله. ګوره چې زما او ستاسو یقین، زما او ستاسو هغه ذهن، زما او ستاسو محترم مسلمانانو زړه د الله تعالی په ذات باندې وي، چې الله تعالی په خپل قدرت سره کوي، الله تعالی په خپل هغه رحم او کرم سره کوي. کو ډېر ما او تاسو وظیفې وکړو، ډېر تهجد وکړو، ډېر مونځونه وکړو، خو چې الله یې نه قبلوي نو څوک به یې قبلوي؟ محترمو بل رب شته دی؟ بل اله شته دی؟ بل زما او ستاسو خبرې اورېدلو والا شته دی؟ بل زما او ستاسو جړه او فریاد اورېدلو والا شته دی؟ نشته دی. چې نشته دی نو دغه رب دی، چې دغه رب دی نو دې رب نه به غواړو، او دې رب نه به غواړو تر هغې وخته پورې تر څو پورې زمونږ مسله نه وي ختمه شوي. کله خو چې مور نه پیسې غواړئ نو محترم مسلمانانو دا لیدلې کتلې خبره ده چې بچی ورته جاړي، څو پورې چې څیز ورته نه میلاو شوی، یقین په الله وکړه که دا مور دا بچی له دې مور دا لمن فرږدي، د فلار دا لمن فرږدي، جاړي به نو محترمو الله تعالی ته هم جړه فریاد کول فکار دي، حد تر دې چې سترګو کې اوښکې ختمې شي، چې داسې ترتیب شوی چې مسلسل هم 3 ورځې جړلي دي، 5 ورځې مسلسل الله تعالی ته جړلي دي. ماشوم هو وړوکي کیلو نه غواړي، 10 روپۍ غواړي، 15 روپۍ غواړي، یا تمانچه او نور څیزونه غواړي، نو مور وله په 15 منټه کې چې وجاړي نو یا 2-3 منټه وجاړي هغه وله څیز ورکړي. زموږ خو غټ حاجت دی، غټه پریشاني ده، کم از کم 15 ورځې موله جړلي دي، نه م دي جړلي، بس وظیفې وکړو، بس الله به کار وکړي. بېشک الله تعالی کوي. هغه ژبې زموږ نه د محترم مسلمانانو، هغه ژبې کومو ژبو سره چې دا ویل فکار دي، هغه ذهنونه کومو ذهنونو سره چې دا ویل فکار دي، هغه زړه کې یقین کم زړه کې چې یقین سره دا وظیفه کول غواړی زمونږ شته دی. موږ سره خبرې هم کوو، غیبتونه مو سره کوو، ګناهونه مو سره کوو، بیا وایو الله تعالی به رحم وکړي. محترم مسلمانانو
درخواست ته کوم انشاءالله دا وظیفه زر ته کومه طریقه ښیم په هغې وکئ په هغې باندې عمل تاسو وکئ انشاءالله دا ټولې مسلې هم الله تعالی ختمې کړي په ښکلې طریقې سره هم ختمې شي ها انشاءالله وظیفه راته ښیم وظیفه د کومه د محترم مسلمان درود شریف دی درود شریف دی آسان درود شریف دی ها او یا پیرې دي محترمو او یا پیر چې دا تاسو په صحیح ترتیب سره وایې که نو 50 منټه پې نه لګي نو کښېنه خیر دی حوصله باندې د تهجدو په ټایم کې کښېنه د ماسخوتن د تراوو نه پس کښېنه بل یو داسې ځان له ټایم هغه مختص که چې دې که به زه دا وظیفه کوم انشاءالله والله تعالی به دې سره زما حاجت ضرور پوره کوي صحیح شوه نو دا وظیفه به انشاءالله پرېږدئ نه دا مسلسل تاسو محترم مسلمانانو دا 2 ورځې خو خصوصي وکئ خو پرېږدئ بیا نه که 2 ورځې کې پوره نه شو نو بیا یې پرېږدئ مه تر څو پورې چې مسله نه وي ختمه شوې ها تاسو به ډېرې وظیفې کړي خو دا وظیفه ډېره نایاب ده او دا د هر هغې بیمارۍ دپاره ده کومې بیماري چې په ډاکټرانو نه ښه کېږي صحت درته نه میلاویږي د هغې دپاره هم انشاءالله دا بهترینه ده تاسو انشاءالله په سکرین باندې هم زه ښایمه دغې طریقې سره تاسو دا وظیفه کوئ محترم مسلمانانو او یا پیرې تراوو نه پسې وایي تهجدو نه پسې وایي ماسخوتن مونځ نه پسې وایي مازدیګر مونځ نه پس ماسپښین سحر هر مونځ نه پسې وایي او یا پیرې په ترتیب سره وایي تاسو ته غوږ شئ ها اللهم صل على سيدنا اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير دقه شان ها یو څو پرې ما سره دغه شان ووایې نو انشاءالله ستاسو به دا زده شي ښه چې کله هم زده شي دا به تاسو ته په یاد او یاده شي بیا به دې موبایل ته کته هم تاسو ضرورت نه ځان له د سکرین شاټ وباسئ او یو 2 3 پرې ووایئ اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير ډېره مزه کوي قسم په الله زه خو یم چې شپه ورځ مې دا درود شریف ویل او ما ته پې سکون میلاوی دی ما ته پې چین میلاوی دی زه د دنیا خوشحالۍ پې راته میلاوی دی نو تاسو ته به هم انشاءالله میلاویږي خو دا هغه بیماران چې کم لا علاجه شوي دي هغوی دپاره روزانه او یا پیرې وایې اوبه پې وله دموی سکیی پې کم چې لا علاجه او هغه پریشانی دي چې نه ختمېدونکي د هغې دپاره هم او یا پیرې وایې او انشاءالله د هغې دپاره دعا غواړئ تر مسلسل بیماران دپاره هم 2 میاشتو پورې جاري ده او د های حاجت روا خلکو دپاره چې حاجتونه نه پوره کیږي د هغوی دپاره هم 2 میاشتې دا ضروري ده چې دا به کوي نورې وظیفې ورسره کوکوئ او که نه خپله خوښه ده خو دا به نه پرېږدئ 2 میاشتو پورې دا 2 ورځې هم وکئ د زیارت او جمعې او بیا 2 میاشتې مسلسل د تاریخ په حساب سره انشاءالله دا تاسو خامخا وکئ الله تعالی مو خوشحاله آباد ساته الله تعالی مو د زړه مرادونه حاجتونه مقاصد جایز ارمانونه پوره که او تمامو زنانو دی الله تعالی چې کوم واده شوي نه دي الله تعالی دې ورته ښکلي نکاحګانې ښکلي محبتونه نصیب کړي او الله تعالی د چا چې نورې پریشانۍ دي انشاءالله موږ مدرسه کې هم دعاګانې کوو الله تعالی د هغوی پریشانۍ هم په خپل قدرت سره ختمې کړي جزاک الله خیره احسن الجزا فی الدنیا والآخره